السلام علیکم امیزون 3 نمبر کلاس ته کچره زمات چا 1 نمبر او 2 نمبر کلاس نه ویډیو نه کتل نو هغه په ډسکرپشن کې ودای لینک پروت دی په دې کلاس کې موږ دا خبرو کو چې ډراپ شپینګ څه ته وایي ډراپ شپینګ موږ څنګه کوو آیا ډراپ شپینګ په پاکستان کې کیږي کنه کیږي نو په دې باندې ډیټیل سره خبرو کو ډراپ شپینګ چې کوم دی دا بالکل پاکستان کې کیږي دا په انټرنیشنل سطح باندې هم کیږي دا به مونږ څنګه کوو د ډراپ شپینګ تاسو له زه یو څو سیمپل درکوم ډراپ شپینګ چې کوم دی دا هغه څیز ته وایي مطلب امیزون نه مونږ پروډکټ روچت کو یا علی ایکسپریس یا علی بابا ډاټ کام دې مونږ ویب سایټ یو پروډکټ روچت کو مونږ خپل یو سٹور کریټ کړی دی په هغې باندې مونږ لیست کو هغه پروډکټ په هغې باندې مونږ ته یو کسټمر اډر راکړو د هغه پروډکټ د هغه خوښ شو او مونږ ته خپل اډرس او فون نمبر او ایمیل سره ولیږل مونږ به سمپل لږ کار وکړو چې مونږ به د کم سټور نه چې مونږ هغه پروډکټ روچت کړی مونږ به لاړ شو د دې کسټمر سیم اډرس په مونږ هغه ته ورکړو چې هغه ته مونږ کله ورکړو نو دا ډیلیوري به هغه ته هغه سټور والا کوي ښه مونږ ته پکې فایده څه شوه نو انویسټمنټ نه پکې روپۍ لګي نه پکې فیکینګ دی سم پکې نشته زموږ پکې صرف دا فایده شوه چې مطلب هغه پروډکټ چې کوم دی هغه په $5 باندې ورکړي له موږ مخکې په $6 باندې خرڅ کړو نو موږ ته پکې $1 پروفیټ ملو شي نو $1 موږ ته پای کې منافع ملو شوه نو دې ته وایي ډراپ شپینګ نو پوره ډیټیل سره تاسو زه په دې باندې خبرو کوم دا موږ علی ایکسپریس ما اوپن کړو دې کې ما سره یو کیپ زه اوپن کوم چې دې څونه قیمت دا موږ څنګه لیست کوو دا به موږ څنګه سټور ته خېجو په دې باندې سره ډیټیل سره خبرو کوم دا ما سره یو کیپ دی د دې قیمت دی 1005 روپۍ دا به مونږ څنګه لیست کوو د دې به باقاعده یو ویډیو میلاویږي هغې باندې مونږ پروموشن کوو دا د پکچر دی له ما سره د ایمیج مونږ هم راغوستی شول دی اپلوډ کړو چې خپل سټور ته د دې چې کومه ویډیو ده مونږ فیسبوک باندې هم اپلوډ کړو چې ورسره خو دا سیم ټایټل کاپي کړو چې له پیسټ کړو هم شو ورسره یوټیوب چینل دی ورسره ټیک ټاک دی مزید به سره په دې باندې بیا خبرې کوم دا چې کله مونږ په $105 باندې $1105 باندې دا دلته پرایس دلته موږ دا خرڅون دی کې موږ ته څه تقریبا منافع میلاویږي یا به موږ هلته $105 به ولګو نو $5 دی کې موږ ته منافع میلاویږي نو ډېر شی ده دا ها داسې چې کوم دی امیزون هم دی په یې باندې هم دا پروډکټ موجود دی بس د موږ پکې نه پیسې لګي صرف ټایم لګي لیپټاپ انټرنیټ د دې ضرورت دی بس د هغه نه کاپي پروډکټ په کاپي کو ول خپل سټور باندې پیسټ کو چې کله موږ ته په یې باندې اډر راشي موږ به راشو د کم سټور نه مو کاپي کړي د هغه اډرس په موږ سره پروت دی موږ به د کسټمر آی ډي ټوله ډیټا هغه ته ورکو هغه ته ډیلیور کړي موږ به صرف کور کې ناستو لیپټاپ ته وناستو او پای باندې موږ کومه منافع کې او موږ پیسې ګټو نو ډېر اسان دی په ساده پښتو کې درته وایم ډېر زبردست دا لکه مطلب ما سره یو کیبل امیزون کې درته خو مخیم دا زه یو کیبل اوپن کوم د دې پرایس دی $6 چې کله د $6 پرایس دی دا زه خرڅولی هم شم په $100 باندې هلته دې چې نه به زه د دې پکچر کاپي کوم ویډیو به کاپي کوم څونه ډیټیل چې ده ورکړي دا ټول به زه نه کاپي واخلم لاړ به شم په هغه سټور باندې پیسټ کړم ښه په اسانه باندې نو ډېر ایزي دا خو دې کې صرف او صرف د انټرنیټ ضرورت دی لیپټاپ او موبایل هم دا کېږي انشاءالله مزید ورته هم د دې لیکچر در کوم چې آیا پریکټیکلی د دې سټور به موږ څنګه جوړو پروډکټ به پکې څنګه لیست کوو یا دې سره موږ نور کم اکاونټونه لګوو شاپیفای دی په یې به څنګه اکاونټ جوړو نو پوره ډیټیل سره به د خبرو کوم په دې کې د صرف دا یم چې ډراپ شپینګ څه دی موږ سره موږ ته پکې فایده شته که نشته دې کې د صرف دا وایم نو بالکل په دې کې موږ ته فایده شته او دې کې صرف دا فایده ده موږ ته چې لږ ارننګ به پکې موږ ته کېږي خو کېږي به وداوټ انویسټمنټ ښه دا ایزي سټارټ مطلب نو سټاک ته موږ سره دې کې سټاک کې ښودل هم نشته د دې نه علاوه چې کوم دی کې موږ سره پیکینګ هم نشته شپینګ هم نشته ډېر اسان دی هر څه به یې کوي صرف موږ به کسټمر ځان ته راولو د هغه نه پې اډر اخلو چې کله اډر واخلو مطلب د چا پروډکټ دی هته به ورولېږو هغه به ورته هر څه کوي نو ډېر ایزي دی انشاءالله نیکسټ ټایم کې ورته هم په دې باندې مزید ویډیو نورې کوم او پریکټیکلی به درته ښیم دا مې درته صرف په دې ویډیو کې وښودل چې مطلب ډراپ شپینګ څه ته وایي تاسو به سلیکټ ډېر پوه شوي هم یم که چېرې بیا هم چاته څه پرابلم وي نو بالکل کمنټس کې ماته ویلی شي په ګروپ کې هم ماته ویلی شي انشاءالله پوره ډیټیل سره به ته په دې باندې ویډیو اپلوډ کوم
ها دا مونږه مطلب په کوم ویب سایټو باندې کولی شو دې لپاره مونږ ته څه پکار دي کومه سوشل میډیا ودې ته مونږ استعمالو نو پوره ارڅه ورته په دې کې ښیم نیکسټ کلاس لپاره انتظار کوئ او ان شاء الله د ډراپ شپینګ دی افیلیټ مارکیټینګ دی ورسره ورچوال اسسټنټ دی د دې به د پرو کورس اپلوډ کوم زما په یوټیوب چینل ورته ملاویږي نو کچره زما ویډیو تاسو خوښ شوی نو مخکې شیر کې او د نیکسټ ویډیو لپاره زما یوټیوب چینل سبسکرایب کې والسلام